څلور اکس مثبت 3 کوچني دي د منفي یو څخه. دا یو نامساوات دی چې موږ غواړو په دې کې د اکس قیمت د دغه نامساواتو دپاره پیدا کو او ټول هغه قیمتونه پیدا کو چې په دغه نامساوات کې سمون کوي. لکه څرنګه چې تاسې پوهیږئ زموږ اکس یوازې په کار دی نو دواړه طرفه منفي 3 کوو. اطراف منفي 3. د دې ځایه دلته څلور اکس پاتې کیږي. علامه خپله منفي یو او منفي 3 کیږي منفي 4. اوس چې دی اطراف د اکس په ضریب باندې ویشو چې دلته هم یو کیږي دلته هم یو کیږي خو ځکه دلته د یو علامه منفي ده نو دا منفي یو کیږي. د دې ځایه اکس کوچني دي د څو څخه منفي یو څخه. دا په دې معنا ده چې که موږ د عددونو محور ولرو دا د عددونو محوري دغه صفري دا ځای یو وي او دغه ځای هم منفي یو وي. اوس د اکس دپاره چې باید د منفي یو څخه کوچني سي پرته د خپله منفي یو نه صحیح ده نور ټول منفي عددونه چې منفي لایه تناهي کېدلی سي هغه د اکس دپاره قیمتونه دي پرته خپله د منفي یو نه. صحیح ده ځکه منفي یو د یو څخه د منفي یو څخه کوچنی نه ده. نو اوس که موږ منفي لایه تناهي هر قیمت چې دغه اکس ورکو دغه نامساواتو سره سمون کوي. صحیح ده دغه انتروال تاسې په یاد ولرئ. ګورئ دغلته چې دا قوس ما داسې ورکړی دا پرته د یو معنا ورکوي. صحیح ده پرته یعنی منفي یو شامل نه دی پرته د منفي یو البته. نو خو منفي لایه تناهي چې دي په دې کې شامل دي. نو راځو یو بل مثال ته. لرو 5x لوی دی د 8x مثبت 22 سره. اوس یعنی 5x د دې افادې څخه لوی دی. اوس موږ بیا هم څه کوو دغه اطراف چې دی منفي 8x کوو ځکه یوازې چپې خواته زما x په کار دی. نو د دې ځایه 5x او منفي 8x کیږي منفي 3x. علامه هم خپله دا دواړه خلاصیږي یوازې پاتې کیږي 28. نو وای منفي 3x لوی دی د 28 څخه. اوس که بیا موږ اطراف په منفي 3 باندې ویشو دا په دې معنا ده چې باید د علامې خوله سرچپه سي یعنی لوی عدد باید 28 سي. دا په یاد ولرئ چې کله موږ په نامساواتو کې اطراف په یو منفي عدد باندې ویشو نو باید د نامساواتو خوله سرچپه سي یا هم دغه علامه سرچپه سي. دا په دې معنا ده چې باید موږ ولیکو منفي 3x پر منفي 3 چې اطراف په منفي 3 باندې ویشل سوي دي. دا کوچني دي د څو څخه د 28 څخه پر منفي 3 څخه. اوس د دې ساده کول ډیر اسانه دي. د دې ځایه x خپله د علامه هم خپله دلته ګورئ 28 په منفي 3 باندې وویشل سي دا کیږي منفي 9. اوس د x دپاره قیمتونه څنګه پیدا کوو؟ تاسې وګورئ دا بیا هم د عددونو محور ده دا صفر ده دا مثبت عددونه دي او دې خواته هم منفي عددونه دي. فرض وکړئ چې دغه ځای منفي 9 راسي. صحیح ده اوس کوم عددونه د x کولی سي په دغه نامساواتو کې سمون وکړي. موږ بیا هم وایو چې که x کوچنی دی د منفي 9 څخه نو پرته د منفي 9 څخه ټول عددونه چې وروسته د منفي 9 نه راځي چې دا منفي لایه تناهي کېدلی سي په دغه نامساواتو کې سمون کوي. نو لیکو پرته د منفي 9 څخه منفي لایه تناهي پورې ټول په دغه نامساواتو کې سمون کوي. صحیح ده. نو راځو یو بل مثال ته. 8x منفي 5 ضرب د 4x مثبت 1 لوی او مساوي دي د منفي 1 مثبت 2 ضرب د 4x منفي 3 نه. نو د دې ځای اول زمون کار دا دی چې باید دا ساده سي. 8x خپله 15 ضرب د 4x او ضرب د 1. صحیح ده. منفي 15 ضرب د 4x کیږي منفي 6x. منفي 15 ضرب د مثبت 1 کیږي منفي 15. لوی او کوچنی لوی او مساوي دي ده منفي 1 خپله مثبت 2 ضرب د 4x کیږي 8x مثبت 2 ضرب د منفي 3 کیږي منفي 6.
بیا هم دلته تاسې ګورئ چې دې خواته د نامساواتو اته اکس او منفي شل اکس لرو چې دا کیږي منفي 12 اکس منفي 15 لوی او مساوي دي ده. دې خواته د ګورئ نامساواتو چې منفي شپږ او منفي یو دي، دا کیږي منفي و، نو اته اکس منفي ولیکو. د دې ځای ګورئ چې دواړه طرفه یا دواړه طرف د نامساواتو موږ اکسونه لرو، خو زموږ یوازې چپې خواته یا کیڼې خواته اکس پکار ده. نو څه کوو؟ اطراف منفي اته اکس کوو، منفي اته اکس. صحیح ده؟ اوس تاسې وګورئ چې دلته منفي 12 اکس او منفي اته اکس څو کیږي؟ بیا هم منفي شل اکس منفي 15 هم خپله، دا علامه هم خپله. صحیح ده؟ او دلته دا دواړه له منځه ځي، یوازې پاتې کیږي منفي و. بیا هم زموږ دلته منفي 15 نه دي پکار، دا مې نه دي خوښ. نو څه کوم؟ اطراف جمع ده 15 کوو، ځکه زموږ اکس یوازې پکار دی، تر څو اوس کولی اکس یوازې کوو. د دې ځایه منفي شل اکس پاتې کیږي، لوی او مساوي ده. څو سره ګورئ؟ مثبت و او منفي و او مثبت 15 کیږي منفي 2. اوس تاسې ګورئ چې دې خواته موږ منفي 2 لرو او دې خواته منفي شل اکس لرو. که وغواړو چې دغه اکس یوازې سي، باید اطراف د اکس په ضریب څه منفي شل ده وویشو. خو کله چې موږ اطراف د اکس په ضریب باندې چې منفي شل ده ویشو، یا په هر منفي عدد باندې په نامساواتو کې اطراف ویشو، نو باید د دغه نامساواتو علامه سرچپه سي. لکه څرنګه سي داسې باید سي. دلته منفي شل اکس پر منفي شل سي. صحیح ده؟ دې خوا که وویشل سي، دغه علامه سرچپه کیږي. کوچنی او مساوي دی د څو سره؟ ګورئ منفي 2 پر منفي شلو، منفي شلو باندې. اوس د دې ځای دا دواړه خلاصیږي، یوازې اکس پاتې کیږي. کوچنی او مساوي دی د څو سره؟ دا 1 2 2 1 2 2 او منفي منفي هم کیږي مثبت، دا 1 پر لس کیږي. نو راځئ چې دا د عددونو په محور کې وګورو چې د اکس کوم قیمتونه د 1 پر لس سره مساوي یا هم کوچني دي. صحیح ده؟ دغه غواړو چې دلته پیدا کړو. دا د نوم محور دی. دغه ځای که صفر وي، دغه ځای 1 وي، نو فکر وکړئ چې دغه ځای 1 پر لسو ده. دغه هم منفي عددونه دي. اوس وګورئ د اکس دپاره کوم عدد مساوي د 1 پر لس سره کیدلی سي؟ خپله 1 پر لس. نو لیکو په شمول ده 1 پر لس تر څو پورې؟ تر منفي لایتناهي پورې. که موږ مثبت ونیسو نو بیا هغه د اکسو څخه لوی عدد راځي، نو تر منفي لایتناهي پورې چې څومره عددونه دي د اکس دپاره د 1 پر لس په شمول باندې دغه نامساواتو سره سمون کوي، د دغه سره. صحیح ده؟ چې اکس کوچنی او مساوي د 1 پر لس سره دی. او دغه هم چې تاسې ګورئ دلته، دا په دې معنی ورکوي چې په شمول د 1 پر لس چې اکس کولی سي 1 پر لس سي، دلته بیا مساوي کیږي د 1 پر لس سره. او که کوچنی غواړو وسي، نو دغه منفي لایتناهي د دې لپاره ډېر یو ښه انتخاب دی.